Livia Sumi, چې د سکارو کوي چې دا اسید او بیس د دې ډیفرنسییشن د الکترون په بنیاد باندې وکړي. نو تاسو ته به په یو ځای کې مسلې بیا نه راځي. یو کړی وو د هایدروجن او د هایدرو اکسل آین په بنیاد باندې ارهینیس کړی و، مسلې پکې پیدا شوې وې. برانسټیډ لوری وکړو د پروټان په بنیاد باندې، په هغې کې هم څه ناڅه مسلې پیدا شوې. لیویا سوی چې داسې کار دی چې تاسو د دې دا بیزز نه دی، دا څه وکړي؟ الکترون جوړ کړي. د الکترون په بنیاد باندې فیصله وکړه چې څوک اسید دی او څوک بیز دی. اسید بیز ریاکشنز وکړه، بلاشې نیوټرلایزیشن ریاکشنز وکړه د اسید او د بیز، او په هغې کې د الکترون تلل او د الکترون راتلل وګوره چې الکترون د چا طرف ته ځي او د چا نه ځي. او بیا ډیوایس کا اسید او د بیز ډیفینیشن چې اسید د الکترون طرف ته څنګه بیهیویر ساتي او بیز د الکترون طرف ته څنګه بیهیویر ساتي. نو هغه وکړو لیویس وکړو. چې لیویس وکړو نو لیویس ته دا نتیجه راویسته ده چې اسید از الکترون اکسپټر. هر هغه څیز چې الکترون اکسپټ کوي په نیوټرلایزیشن ریاکشن کې چې کله د اسید او د بیز ریاکشن کیږي او په دې کې د الکترون اکسپټ کوي، الکترون اخلي، دغه الکترون اکسپټر ته مونږ وایو اسید. او بیز څه ته وایو؟ بیز د الټا واغستو. بیز از الکترون ډونر. هر هغه څیز چې په نیوټرلایزیشن ریاکشن کې الکترون ډونیټ کوي، الکترون ورکوي، دا به زمونږ سره بیزي. داسې ډیفینیشنز، آسان ډیفینیشنز لیویس وکړه د اسید او د بیز. که الکترون په ریاکشن کې واغسته خو اسید دی، او که الکترون یې ورکو نو بیز دی. اوس چې کوم څیزونه مونږ سره ګوره الکترون څوک اخلي، چې کوم څیزونه الکترون ډیفیشنټ دي، هغه څیزونه الکترون اخلي چې د هغه سره د الکترونو کمی، هغه الکترون دي. یا الکترون چونکه نیگیټیو چارج دی نو پازیټیو چارج آینز چې کوم دي هغه هم الکترون اخلي. پازیټیو چارجډ آینز هغه کیټاینز دي، او که هغه کیټاینیک مالیکولر آینز دي. خو چې پازیټیو چارج دی په کیټاینیک مالیکولر آینز، کیټاینز دونه باندې پازیټیو چارج دي که نه؟ پازیټیو چارج پ چي. اوس دا دوانه نه دي، د ده سره د الکترونو کمی دی نو الکترون اخلي. ظاهره خبره ده کم دي ورسره، ضرورت دی ورته الکترون به اخلي. په ده باندې پازیټیو چارج دی، په الکترون نیگیټیو چارج دی، نو دی به الکترون په دې وجه باندې ځان طرف ته راکاږي، الکترون به دی مخلي. نو هر هغه سپیشي چې هغه یا الکترون ډیفیشنټي یا په هغه باندې پازیټیو چارج دي، دا به الکترون اکسپټري. او چې الکترون اکسپټر شو دا اسید شو، ټیک شو. الکترون ډونر دا سیز الټکه چې هغه الکترون ریچ، الکترون وسره سیوا شوي. الکترون رچ مطلب الکترون وسره سیوا دي، مالدار دی، د الکترونو په کاته کې مالدار دی. رچ مطلب مالدار. الکترون رچ الکترون وسره زیات دي، الکترون وسره زیات دي نو د الکترون ورکولی شي، نمبر 1. نمبر 2، یا په ده باندې نیگیټیو چارج دي. نیگیټیو چارج په ده باندې دی په دې وجه باندې چې د یا د چا نه سیوایي الکترون په ماضي کې اغستی دی، هغه دی ورسره، هغه د ده سره پروت دی، نو ځکه په ده باندې نیگیټیو چارج دی. اوس چې یا چانه سیوایي اغستی دی خو هغه هم د ده سره سیوا شو که نه، نیگیټیو چارج په ځکه راغلی نو چې سیوا دی ورسره دی هغه الکترون ورکولی شي. اوس چې چا سې الکترون سیوایي، نیگیټیو چارج پې نه وي خو بیا هم ورسره الکترون سیوا دي، لون پیر دی ورسره د الکترون، هسې ورسره پروت دی، په بانډ کې حصه نه ده اغستی، سیوا الکترون شو، الکترون رچ شو، دی الکترون ورکولی شي. یا په ده باندې نیگیټیو چارج دی، چانه چرته مخکې الکترون اغستی و هغه په ده باندې نیگیټیو چارج راوستی. چانه اغستی دی مطلب په ده باندې نیگیټیو چارج دی، نیگیټیو چارج دی په الکترون سره سیوا دی، الکترون سره سیوا دی، الکترون ورکولی شي. په دواړو کیسز کې داسې سپیشیز الکترون ورکولی شي، او الکترون ډونر ته مونږ وایو بیز. صحیح ده. اوس دغلته کې یو ریاکشن دی، سیلیکان ټیټرافلوراید هم دی، ښه ګوره دې نه هغه کلیئر کېږي په خپله. داسې کار وکړه، دې ته ګوره، دا بوران دی. بوران په کومه فیملی کې دی؟ ګروپ نمبر 3. د ده په اوټر موسټ شیل کې 3 الکترون دي. دا بوران دی، د ده په اوټر موسټ شیل کې 3 الکترون دي. دا فلورین دی، فلورین دی په ګروپ نمبر 7، د ده په اوټر موسټ شیل کې 7. اکټیټ رول به فالو کوي؟ یس سر. څو الکترونو ضرورت دی وته؟ دا فلورین راشي،
دته وای دا یو الکترون تاسو سره د ما سره شیر کما ته ضرورت دی دی وسره شیر بل فلورین راشي دی طرف ته دته وای چې دا بل کوم د سې واده کنه ما سره شیر ک دا سره د څنګه شیر کړي دا د سیم شیر کی بل فلورین جو دوګو چې یو الکترون خو سره وسم سې وای پرو دی اغه مول ځان نه ورسی اجه راشي دته وای چې دو سره د شیر کړي زما سره هم شیر ک د سره هم شیر کی بی اف 3 دی جوړ شو د د خپل اکټټ مکمل شو صحیح شو دا بی اف 3 د فلورین د اکټټ مکملولو په کیس کې بی اف 3 بوران ټرای فلوراید جوړ شو اوس د بوران سره چې کوم الکترون هغه ټول په باند کې انوالو شو شوګو نه شو دوه قسمه پیر اضافه الکترون تاسو په نن کې ویلي لون پیر او باند پیر دلته کې چې کوم درې پیر دي درې وانه باند پیر دي لون پیر نه دی لون پیر هغه ته وایي چې په باند کې حصہ نه یې اغستې دی الکترون دی الکترون دی الکترون درې وانو الکترون او ټول الکترون په باند کې حصہ اغستې دا ټول باند پیر دی لون پیر نشته اوس لون پیر نشته د سره الکترون ختم شو کنه نو الکترون سره ختم شو نو الکترون ډیفیشنت شو ټیک شو لا الکترون ډیفیشنت شو نو دا څه شو اسید شو دلته کې راشي امونیا اوس امونیا د قشنتی ګورو دا اسید شو امونیا مون پدې کاته کې ګورو نایتروجن ګروپ نمبر 50 شیل کې 5 الکترون 1 2 3 4 5 پنځه الکترون هایدروجن دی وسره هایدروجن ګروپ نمبر 1 اوټر موست شیل کې کم رول فالو کوي سو الکترون ضرورت دی وتا یو یو هایدروجن راشي یو الکترون وسره د بل الکترون په تکل کې په ډوند کې وته مګر دا ولا نایتروجن ورشي نایتروجن ته تاسو په الکترون سمندر د ځالینو په دون الکترون سره یو زما سره شیر کا چې زه خپل ځان سټیبل کوم ډوپلیټ فالو کوم په دوه الکترون زما کار کیږي او تاسو سره دون ډیر دوه یو راځه راکا دی وته وي صحیح دا والا دا سره یو باند جوړ کی ټیک شو یو هایدروجن د سره چې کوم هایدروجن مرګره دا ته کالو کی راوره سره کېدل ته الکترون ډیر دی بل هایدروجن هم راشي اغه جلد وګورې ته دا یو الکترون زما سره شیر کا اغه ود د سره الکترون شیر کی دایمو سره شیر کو د خپل ملګری ته بیا کالو کی وی راور سره خیرات ته دلته کی ډوړی لګی دلی دا اغه مر ورسی اغه الکترون د سره شیر کی بل الکترون ایمو سره شیر کو هایدروجن ختم شو اوس د دنه جوړ شو ان اچ 3 دا د امونیا جوړ شو امونګه خو امونیا ګورو کنه ان اچ 3 ګورو ان اچ 3 جوړ شو ان اچ 3 جوړ شو اوس یو ګورا الکترون د سره لون پیر شته کې نشته سو پکې باند پیر دي لون پیر پکې سو دي پیر 1 دی هارونا 2 الکترونز دي یو پیر دی یو لون پیر اف الکترون اوس شته دی د دې مطلب دا چې دا اوسم مالدار دی اوسم که چرته کې د بل مرګره را پیدا شو او کال یو ته وکړي راشه سټال لګیدل دی الکترون فری ملاویږي که ضرورت دی ځان را ورسونه دی وسره باند جوړول شي څنګه چې تا په کوارډینیټ کوې لن باند کې ویلې ولته کې جوړې ده کنه لسی نو د سره اوس الکترون شتا دیس از الکترون ریچ سپیشی الکترون ریچ سپیشی شو لا نو داسې شي شو به ځکه چې دا به الکترون ورکای سی وا دی وسره دا اوس ریاکشن شوی دی په دې کې کوارډینیټ کوولنت باند جوړ شوی دی د بی اف 3 او د ان اچ 3 په منځ کې داسې دلته کې بی اف 3 دی او دلته کې ان اچ 3 دی بس ریاکشن شوی دی ریاکشن څه زمون کار نشته ځکه چې مونږه میکانیزم اف ریاکشن نه سټډی کوو مونږه په دې کې صرف اسید او بیس ګورو او هغه به کې مونږه راویستل راویم ستل کنه ملاو شو پکې کنه نو په دې ترو باندې لیویس خپل کانسپټ وړاندې کو چې اسید او د بیس تعریف تاسو دسی وکي تاسو AlCl3 الومینیم ټرای کلوراید په پیریاډیک ټیبل کې ګرځو الومینیم تر وباسو چې په کم ځای کې پروت دی صحیح شو دا دی په ګروپ نمبر 3 کې دی پاوډر موست شیل کې درې الکترون دي یو دوا درې کلورین پسې ګرځو کلورین کم ځای کې دی 7 نمبر ګروپ کې پلاس شیل کې 7 الکترون دي د پوره کولو لپاره یو ضرورت دی دا د سنټرل میټل لزان را ورسې کلورین دته وی الکترون شیر کا شیر کی کلورین دته وی الکترون شیر کا شیر کی کلورین دته وی الکترون شیر کا شیر کی ال سی ال 3 شو یس سر ال سی ال 3 شو الومینیم ٹرائی کلورائیڈ شو اوس پکې الکترون پیر زوګره سو پکې باند پیر دي سو پکې لون پیر دي باند پیر پکې سو دي ا لون پیر پکې سو دي نشته پکې نو د الکترونو کمې شو اچھا د الکترونو کمې شو دا څه شی دی اسید پاسپورس پسون نمبر ګروپ کې دی
5 کې 50 شل کې 5 الکترونز دي H دا دے یو الیکٹران دے وسا ڈپلیٹ فالو کئی ڈبل الیکٹران ضرورت دے وسرا H3 دے یو H راشی دلتا دسا دے یو الیکٹران ضرورت دے دا دے H یو الیکٹران وسرا دے ڈبل ضرورت دے دا دی یو سرے شیئر کی دو شو صحیح دا بل ہائیڈروجن را لے یو الیکٹران وسرا دے ڈبل ضرورت دے دا دسے شیئر کی دو شو پورا شو بل ہائیڈروجن را لے یو الیکٹران وسرا دے یو الیکٹران دے سرے شیئر کی دو شی پورا شی مونگا پی ایچ 3 سٹڈی کو پی ایچ 3 گورو پی ایچ 3 تے جوڑ شو اس پہ کیوں گورا چھے بانڈ پیر سونے دی لون پیر سونے دی بانڈ پیر سونے دی لون پیر پہ کی پاتے شو نوچھ یہ لون پیر پہ کی پاتے شو دی مطلب دائے چھے مالدار دے الیکٹران ریچ شو نو دا بیس شو دا شو لیویس کنسپٹ کہ الیکٹران و سرا سیوائی او الیکٹران ورکے نیگٹیو چار جو پی دا دی مطلب دا شو چھے الیکٹران و سرا سیوائی دی نو الیکٹران ورکے او چھے الیکٹران ورکے الیکٹران ڈونری نو بیس اس کے الیکٹران واسا کم ہو الیکٹران ڈیفیشنٹ ہو یا بے پازیٹیو چار جو الیکٹران راکا کی پدوانو کیسز کی دے الیکٹران ایکسپٹ کئی چھے ایکسپٹ کئی نو بیا ایسٹ دے دا مونگ تا لیوی اسوی صحیح